دردونه خورم د زمانې یاره ژوند شو په شان د افسانې یاره تر څو به ستا بې ننګي یاده ساتم څومره به کړم علمې یاره او زما بېچاره ورځ دې نه لیدله تا ضد نیولی و ته تلې یاره د غیر په مرسته که مې خواله راځي نه دي راځي که مې په حال پورې خنداله راځي نه دي راځي د تیر وختونو که افسوس کوي نو نه دي کوي اوس که زما درته جړاله راځي نه دي راځي یم پښتون تاریخ ګواه دی چې خر شوی نه یم غیر که زما د سر سوداله راځي نه دي راځي او ورشه ریباره د جانان نه مې پوښتنه وکړه چې دلته زه نه یم دې چاله راځي نه دي راځي ډېر غزل وي چې هغه ړنده شوه زه ګونګی پاتې شوم ملګرو داسې ځای په ځای پاتې شوم هغه ړنده شوه زه ګونګی پاتې شوم ملګرو داسې ځای په ځای پاتې شوم بیا به د سترګو جنګ له نه درځمه تا خو وژلم ژوندی پاتې شوم بیا به د سترګو جنګ له نه درځمه او تا خو وژلم ژوندی پاتې شوم او موږ دغه یو پښتو ترسره کړله ته چې لمبه شوې زه لوګی پاتې شوم او زراره ویل مې درته مینه کوو تا چې پردی ومه پردی پاتې شوم خدای خبر چې ولې او په څه نه لګېده خار ښه و خو زما به پکې زړه نه لګېده خدای خبر چې ولې او په څه نه لګېده خار ښه و خو زما به پکې زړه نه لګېده او اوس ګرځې لیونی راپسې ټولې لارې ګوري زراره چې اواز مې په چا ښه نه لګېده چې ورته راټیټ د خپل چینار کامته نه شو یاري مو هم وکړه خو چاته ملامته نه شو ورته راټیټ د خپل چینار کامته نه شو یاري مو هم وکړه خو چاته ملامته نه شو او زراره چرته د وختونو سیلی یوړې رانه چرته یې راشه یاره پوی دې هېڅ په پته نه شو د ژوندون هره لحظه په سترګو ړوند یې بنا نه یې چې د زړه په سترګو ړوند یې او ته خو سوچ د ترقۍ مه کړه سړیه درنه مخکې دې ړانده په سترګو ړوند یې او د زړه درد درته په کوم انداز بیان کړم زه ګونګی یم او ته په سترګو ړوند یې د زړه درد درته په کوم انداز بیان کړم زه ګونګی یم او ته په سترګو ړوند یې د عاجز غوندې سړي نه خفه کېږې راته ښکاري جوړې ښه په سترګو ړوند یې مننه و چې خوا کې له ماښامه مې اوده پاتې کېدې چې خوا کې له ماښامه مې اوده پاتې کېدې چې زړه دې نه و یاره بیا به نه پاتې کېدې او کمې به راته ولې مې د پلار مخصوصېده په کور کې که مې روغ را سره تره پاتې کېدې کمې به راته ولې مې د پلار مخصوصېده په کور کې که مې روغ را سره تره پاتې کېدې ما دا هم د جانان پرزو ګڼله په خپل ځان چې جام کې به تې لږې شانوبه پاتې کېدې ما دا هم د جانان پرزو ګڼله په خپل ځان چې جام کې به ترې لږې شانوبه پاتې کېدې او تشبیه د رقیبانو خو په ځمکه پیدا کېږي د ګل سرازغي په خوا کې ځکه پیدا کېږي تشبیه د رقیبانو خو په ځمکه پیدا کېږي د ګل سرازغي په خوا کې ځکه پیدا کېږي ظاهره ده د دروند سړي خبره به درنه وي خبره به د سپکې خولې نه سپکه پیدا کېږي ظاهره ده د دروند سړي خبره به درنه وي خبره به د سپکې خولې نه سپکه پیدا کېږي ورکه بېوسي شه د هېڅ چا په کار را نغلم د خپلو اندامونو نه مې کرکه پیدا کېږي ورکه بېوسي شه د هېڅ چا په کار را نغلم د خپلو اندامونو نه مې کرکه پیدا کېږي عجیزه انتها د نزاکت نه د نڅه دي سلګی یې هم په شونډو کې نازکه پیدا کېږي ډېره مننه